بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه دوستانو. زما دغه لیکچر چې دا د شپږم میډیول اړوند دوهم لیسن په اړه ده چې موضوع یې ده ورکینګ ویت کریکټر ډیټا. په دغه لیسن کې به ستاسو د SQL سرور کریکټر بیس ډیټا ټایپس په اړه زده کړه وکړئ او ورسره به د کریکټر بیس ډیټا ټایپس اړوند ځینې فنکشنونه کوم چې ستاسو ته د ستاسو په کویري کې ګټور تمامېدی شي هغوی په هکله هم زده کړه وکړئ. دوستانو کریکټر ډیټا ټایپس چې دا د نومریک ډیټا ټایپ په څیر اسانه نه ده او دومره ساده هم نه ده. کریکټر ډیټا ټایپس چې دا د ځان سره ځینې چیلنجونه لري لکه د یو ژبې اړوند حروفو مجموعه، دوهم د هغوی سورټ آرډر، دریم د هغوی کولیشن او څلورم د هغوی کیپیسیټي او سټوریج دا هم د دې ځینو ستونزو او مشکلاتو څخه دي. دوستانو کله چې تاسو دغه لیسن بشپړ کړئ په دې به هم پوه شئ چې SQL سرور څو ډوله کریکټر ډیټا ټایپ د ځانه سره لري. په دې به هم پوه شئ چې کریکټر ډیټا ټایپس باندې د کولیشن څه تاثیرات دي یا څه اغیزې په کریکټر ډیټا ټایپس باندې کولیشن لري. دا به هم زده کوئ چې تاسو څنګه کولی شئ چې سټرینګ سره یو ځای کوئ یا یې کنکټینیټ کوئ. دا به هم زده کړئ چې د بلټ ان فنکشن کوم چې د SQL سرور سره د مخکې نه راځي یعنی تیار راځي هغوی څخه په ګټې موږ څنګه کولی شو کریکټر ډیټا ټایپ چې د هغه څخه موږ یو ځانګړي حروف یا کریکټرز یا سټرینګ راواخلو یا هغوی ته تغییرات ورکړو. دوستانو کریکټر ډیټا ټایپس چې دا په SQL سرور کې تقریبا موږ سره دلته چې خورا زیات کاریږي هغه شپږ ډوله دي چې لومړی چار ده. چار ډیټا ټایپس د n په ځای ستاسو دلته د یو څخه ونیسه تر 8000 حروفو پورې لیکلی شئ، نه عددو پورې لیکلی شئ. n چار چې ده دا هم د یو څخه ونیسه تر 4000 پورې د n پر ځای دلته تاسو لیکلی شئ. چار یوازې د انګریزي ژبې دپاره کاریږي او n چار چې ده دا د انګریزي ژبې سره سره د نورو ژبو دپاره هم کاریږي. ورچار دا د انګریزي ژبې دپاره کاریږي، دلته n پر ځای ستاسو د یو څخه ونیسه تر 8000 پورې عدد لیکلی شئ. n ورچار چې دا د انګریزي ژبې سره سره د نورو ژبو دپاره هم کاریږي، دلته د n پر ځای تاسو د یو څخه ونیسه 4000 پورې عدد لیکلی شئ. دوستانو ورچار مکس چې کوم دلته یعنی که تاسو د n په ځای یا عدد په ځای دلته مکس ولیکئ دا تقریبا 2 GB پورې حروف چې دا ذخیره کولی شي یا د ځانه سره ساتلی شي. همدا ډول n ورچار هم. دوستانو چار او ورچار ترمنځ دومره توپیر ده چې چار چې دغه فکسډ ویټ کریکټر چې دا ذخیره کوي یعنی فکسډ ویټ ده او دا چې دا ویریبل ویټ ده. یعنی که چیرته دلته تاسو لس د n په ځای لس ولیکئ او دلته هم د n په ځای لس ولیکئ او بیا دلته په دغه کې ستاسو 3 حروف ذخیره کوئ نو دغه به ځای د لسو دپاره نیولی وي که اگر هغه 3 هم وي. خو ورچار بیا داسې نه کوي، ستاسو چې څومره حروف دغه کې کیږدئ یا ذخیره کوئ عمره حروفو مطابق ځای رانیسي اگر چې ستاسو دلته میکسیمم سایز زیات هم واوسیږي. دوستانو په یاده مو وي چې کریکټر ډیټا ټایپس چې د هغه همیشه په سنګل کوټیشن کې تاسو بندوئ. که چیرته دغه کریکټر ډیټا ټایپ n چار وي یا n ورچار وي باید د سنګل کوټیشن څخه مخکې تاسو n هم ولیکئ چې n نه دلته مطلب ده نیشنل یعنی د انګلیسي څخه علاوه د نورو ژبو نمایندګي کوي. د ډیمو دپاره موږ ځو SQL سرور ته. دلته تاسو ګورئ چې زما یو سټرینګ یعنی یو ویریبل اخیستی دی چې ډیټا ټایپ یې ده چا، دغه سایز یې ده شل ده او دغه ویریبل ته زما یو سټرینګ پاس کړی ده یعنی کریکټر مې ورته پاس کړي دي یعنی اساین کړي دي او زه غواړم چې بیرته چې په دغه ویریبل کې کوم حروف دي هغه زه بیرته راواخلم یا ډسپلی کړم. کله چې زه مرګله دغه اکزیکیوټ کوم دغه کویري تاسو ګورئ چې زما ته ریوالټ ټکې راواخیسته. خو دلته تاسو ګورئ دوستانو چې دلته شل ده او د دې حروفو هغه چې د ریوالټ ټک چې ده دا 13 کریکټره دي خو میمري کې به دا د شلو ځای نیولی وي. که چیرته دغه n چار وي بیا ستاسو د سنګل کوټیشن څخه مخکې باید n ولیکئ. که دغه اکزیکیوټ کېده و هم بیا ماته همغه
سټرینګ یا کریکټرز راکړي کوم چې 4 راکړي وو. دغه به هم 100 حروفو دپاره ځای نیولی وي اگر چې دلته زموږ 14 حروف پکې ذخیره کړي وي. دوستانو که چیرته دلته تاسو د وارچار واخلئ او میکسیمم سایز 100 ده او دلته موږ سره 14 حروف دي، نو که چیرې تاسو دغه اکزیکیوټ کړئ دا ځکه چې دلته ان اضافه ده، ان لرې کړئ، دغه 14 ځای به نیولی وي. اگر چې دلته ستاسو میکسیمم سایز چې د 100 ورکړی ده خو ځای به دلته په میمري کې د 14 دپاره نیولی وي. دلته تاسو له 1 څخه ونیسه تر 4,000 پورې یا میکس هم لیکلی شي. دوستانو که چیرته دلته تاسو ان ورچار کوئ بیا دلته تاسو حتما ان ورسره ولیکئ تر څو په SQL سرور کې ستاسو ډیټا له کومو ستونزو سره مخامخ نشي. که چیرته تاسو دغه اکزیکیوټ کوئ نو دغه به هم د 100 پر ځای 14 کریکټرو دپاره میمري څخه ځای رانیولی وي او ستاسو به ستاسو اړوند ډیټا ډسپلی کړي. دوستانو دغه اوس زموږ د نن ورځې لیکچر موضوع تر بل لیکچر پورې په لوی چیخن سپارم. الله مو مل شه.